غزنی کې د دې خار په یو شمیر سیمو کې په مارکیټونو کې اور هم لګیدل دي او خلک شکایت کوي چې په میلیونونو افغانۍ دوی ته زیان رسیدل دي. بسیار مردم هم تلفات جانی مالی دیدن، هم بسیار او طرف هم بسیار بازازی در گرفته، دکانو از بین رفته، این طرف هم در میلیارد میلیارد دلار مردم ها از مالاش از بین رفته. اوس د عملیاتو لومړۍ مرحله تکمیل شوی چې هغه د غزنی د خار نه د تروریستي شبکو او د وسلوالو کسانو تصفیه کولو دا تصفیه شوي. دا عملیات دوام پیدا کوي د غزنی د خار شاوخوا سیمو ته، او په درېیمه مرحله کې به انکشاف پیدا کوي ولسوالیو ته.